تحفظ دپاره د منشیاتو خاتمه لازمي ده. د منشیاتو د خاتمې دپاره د آرمي سره او د پولیسو سره مکمل تعاون پکار دی، ځکه چې زمونږ کم مسمګلران چې دي د هغو دپاره تانې ته ورغئ، د هغو سپورټ مه کوئ، د هغو سره ملګرتیا مه کوئ چې دا بچي په تحفظ پاتې شي. د بچو د مونږ د آرمي نه او د پولیسو نه مکمل یعنې دا ورته خواست کوو چې په تحصیلي پیرکوټ کې او خصوصا په تحصیلي پیرکوټ کې په اسوات کې د مکمل د منشیاتو خاتمه وشي، ځکه چې منشیات د وړو دپاره ډېر خراب دي، د هغو ژوند تباه کوي او مکمل یعنې په ملک کې د هر قسم د جنګ جګړې د دې یو ذریعه ده. نو زمونږ ټولو عوامو ته او خپلو ملګرو ته ټولو ته سوال دی چې خصوصا په تحصیلي پیرکوټ کې او په اسوات کې د منشیاتو مکمل خاتمه وشي، په دې باندې مکمل کنټرول وشي او د آرمي سره او د پولیسو سره مکمل ملګرتیا وشي. د سمګلرانو هیڅ قسم سپورټ مه کوئ، د سمګلرانو دپاره تانې ته سفارش نه مه ځئ، د هغو سره ملګرتیا مه کوئ، د هغو ضمانت مه کوئ. سمګلران صرف د پیسې وږي دي او د خپلې پیسې دپاره یې د بچو او د ځوانانو ژوند خراب کړی دی. منشیات یو داسې شی دی چې په علاقه کې مکمل تباهي راولي او د بچو ژوند خرابوي او سمګلران په اسکولونو ته ورسېدلي دي، په اسکولونو کې ځای په ځای ټیکهداري ده او سمګلینګ کوي او د سمګلرانو هر قسم ملګرتیا کوي. د هغو مطلب صرف پیسه ګټل دي، د هغو د انساني ژوند هېڅ خیال نه کوي. زه تاسو ټولو عوامو ته سوال کوم چې د پولیسو او د آرمي سره مکمل تعاون وکړئ. او د آرمي ته مې دا سوال دی چې تاسو خو په سوات کې امن راویستی دی، خو اوس امن مکمل امن دا دی چې د منشیاتو خاتمه وشي او د دې ماشومانو ژوند جوړ شي، دوی خپل سبق ته اسکول ته وزګار شي او کم ځوانان چې دي د هغو هم ژوند یعنې تحفظ ورته وشي او خپل ژوند یعنې د هغو صحیح شي. د منشیاتو د خاتمې دپاره مونږ د تحصیلي پیرکوټ د مشران او خوږمن خلک راغونډ شوي یو. اوس به مونږ واک کوو د ایسي د دفتره پورې او دا د عوامو نه پر زور مطالبه کوو چې زمونږ سره په دې منشیاتو په خاتمه کې مکمل تعاون وکړئ او د سمګلرانو سپورټ پرېږدئ. او د سمګلرانو سپورټ چې دی ستاسو د بچو تباهي ده، ستاسو د ژوند تباهي ده. ځوان او بچي د دې ملک سرمایه ده، نو چې د هغو ژوند تباه شي نو لازمي خبره ده چې ملک به هم تباه شي. په ملک کې به جګړې ډاکې به هر قسمه. نو د دې سره اوس مونږ واک شروع کړو. ټول وروڼو به مهرباني وکړئ د سړک په یو سایډ باندې به ځئ، ځکه چې ټرافیک ته هم مسلې نه جوړو او مونږ ملګري روان دي انشاءالله. اوس به د غونډې په شکل کې به ایسي دفتره پورې باقاعده پوره امن واکي او یو سایډ ته به ځو چې کم از کم ټرافیک نه بندېږي. او دا ټول د ریکویسټ دی چې ښه پوره امن واک دی او چې دې نه مونږ دې خلکو څه وښایو څه اویر کړو. ډېره مننه جی. راځئ ښه تېز تېز نه راځئ راځي رو رو راځي مهرباني وکړئ د روډ یو سایډ ته راځئ لږ په طریقه باندې چې یاره خلکو ته تکلیف هم نه جوړېږي. ملګري مهرباني وکړئ د دوکاندارانو نه هم زموږ سره په ریواج کې شرکت وکړئ او دا تاسو ټولو ممکن مسله ده او د ټرافیک ګاډو په لارو کور کې ټرافیک بندېږي نه. ټول ملګري ته ریکویسټ دی چې ګاډو له باقاعده دا ورکوو چې ټرافیک ته مسله نه جوړېږي. دا ټول ملګري کوم چې د روډ په غاړه هم ولاړ دي زموږ سره په ریواج کې شرکت وکړئ. دا ټوله قومي مسله ده، عوامي مسله ده، یوازې زموږ ذاتي مسله نه ده. پکار دا ده چې د ټول کلي خلک په دې کې باقاعده شرکت وکړي. دا منشیات چې دي دا باقاعده یو لعنت دی او د دې لعنت نه به موږ خلاصېږو چې موږ ټول ملګري ټول خلک د دې سره اوږه په اوږه وګرځو
دا د پاک آرمي او د سوات پولیس خصوصا د ډي سي صاحب یو افضل اقدام دی چې هغوی په دې کې یو ډېر غټ اکشن واخیستو. زه ټولو ته ریکوست کوم چې سره باقاعده په دې پوره امن واک کې شرکت وکړئ او دا واک چې دی دا پوره امن وکړئ. دې لاس ته وړو لاس ته به وړو په ګس لاس ته وړو او یو سایډ ته وځو. ټرافیک کې سره دی ټرافیک ته یو ځای وځو ورو ټول ملګري چې دي یو سایډ ته ځئ ټرافیک مه بندوئ ټرافیک ته لار ورکړئ چې ګاډي نه بندېږي ورو راځئ چې دا واک چې دی دا په صحیح انداز باندې وشي او کوم ملګري وروڼه چې موږ تماشه کوي نو مهرباني وکړئ تماشه مه کوئ راکوشئ چې سره په دې واک کې باقاعده شرکت وکړئ. دا واک چې دی دا باقاعده د بریکوټ پولیس او د پاک آرمي په تعاون باندې منعقد شوی دی چې په دې کې زموږ سره اهم شخصیات طریق علي خان لالا حجت لالا جي او نور د علاقې شاهنامه باچا ټول مشران چې دي لالا جي او لالا پکې باقي خبرې چې واک کې شریک دي. تاسو مهرباني وکړئ په دې واک کې زموږ سره ګلنوه راوړه او کنه زوري منډه وامه مهرباني کوئ ګاډو لارو ټولې چې ګاډ ته مسئله زموږ سره د جماعت اسلامي نایب امیر چې ظاهر خان هم په دې واک کې شریک دی هغوی ته هم ریکوست کوو چې مخې ته راشي مخې ته راتېږ شئ ته تیز تیز روان یې مړه په دې واک کې شریک دی ابرار به کې هم شریک دی موږ هغه لعنتمار ته خلکو ته دا پیغام ورکوو چې موږ د منشیات وروستو د منشیات استعمال کوونکو ملګري نه یو او موږ پوره امن خلک یو. خبرو کړه حقیقت دی منشیات د معاشرې ناصور دی او موږ به انشاءالله هر میدان وځو. شلاجي تاسو سلو راځئ دغه شان ګراف والا یہ بینر اے کاجی مخې نه خوشئ ابراهیم سوزکي ته وخت چې تصویر والو لرې لاړ شه دا بل بینر هم رامخکې کېږي دیسې رو راځي رو بابا دا خبرې په ګوره خلک اوري पाकिस्तान जिंदाबाद पाक आर्मी जिंदाबाद पाक पुलिस जिंदाबाद مقبل ایسی د دفتر سره خواته دیکھو ورته چې به لږ مشران په منشیات باندې لږې خبرې کوي او بیا به دغه دی نه په پوره انداز کې وبندېږو تاسو ډېره مننه چې سره به دې واک کې شرکت وکړو او لږ مهرباني وکړئ یو سایډ ته ځئ چې ټرافیک ته خلل نه راځي ټرافیک کې مسله نه پیدا کېږي د ایسی دفتر سره باقاعده موږ ودرېږو هلته کې به مشران ته لږې لږې خبرې کوي احمد خان پاکستان ګارډ چیرمین چې زه ریکوست کوم چې هغه به دې باندې څه بحث وکړي
او دا کوم ریډي چې دا ګرمه کړي. पाकिस्तान पाक जिंदाबाद. मलेशियात एक लानत है, लानत है, लानत है, मलेशियात एक लानत है, लानत है, लानत है. हमें खात्मा करना है. जवाब आएगा شاجي كم ضربتها؟ بوري ايش يا في الروح حتى وزين اشتا كذا برضو او ايش يا في سبوديك فاتحه دنه بدي شيء دنه تقريبا دنه دنه جذب دلتا دنه بدي دنه ټیکته دنه زي دنه زي ابراهيم بيان ايه ترتیب باندې یو سایت ودرېږو او صدر سے پکې سوالې راځي बाहर पहुंच السلام راشي مشران ما في شيء راشي دغه راشي دغه نور باچا ما चलो जी सरकार कब से हाँ सरकार कब ये वाले आप लोग भी आ जाओ इधर पीछे आ जाओ इधर आ जाओ आप लोग पीछे आ जाओ دا پروګرام د بازار په چوک کې پکا نه. په خلکو کې اویرنس راشي بیا دا موږ اویرنس شاته کوم بیا بل خبرو کو دا به دوه خبرې بیا وو پیرا څوک به خبرې وکړي اصل مسئلہ ہمیں کمیونٹی میں اویرنس پھیلانی ہے سب یہ گورنمنٹ اندر जैसे चलते हैं यहाँ क्या करेंगे एक दो ग्रुप फोटो ले लो हाँ दे रहे हैं वे पठान सीसी वाले इब्रार वाला पे आगे برات السلام चलो जी वाला सेट सेट لڑکی کم د قوه ګوره به بیا ما ما ته پته لګي به سکرین د ګوره غواړي شي به دې څه کوي
لائک شاہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ, بہت بہت نوازش ہے آپ لوگوں کی کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی ٹائم ہمارے لیے نکالا اور اس مہم میں آپ لوگ ہمارے ساتھ رہے نشے کے حوالے سے. تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. ونس اگین تھینک یو ویری مچ. آپ لوگوں نے اپنا قیمتی ٹائم ہمارے لیے نکالا ہے, تو ہم کوشش یہی کریں گے کہ ہم یہ جو نشہ ہے اس لعنت کو ہم جڑ سے اکھاڑ پائیں گے. تو انشاءاللہ اس میں آپ لوگ کا ہمیں بھرپور ساتھ چاہیے اور ہم آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس میں ہمارا جتنا ساتھ دے سکتے ہیں وہ دیں. تو ہماری بزرگوں سے بھی اپیل ہے کہ وہ بھی ہمارا ساتھ دیں اور اس مہم میں ہمارے ساتھ شامل ہیں تاکہ ہم اس جو لعنت ہے اس کو ختم کریں اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ اس لت میں جو ہے وہ پڑ چکے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کو اس چیز سے نکالیں اور وہ ایک اچھی زندگی گزار سکیں. ونس اگین تھینک یو ویری مچ. Mamá, ese beginner ahora, No, Garico. Madam, what are the Ganawala? السلام. آپ لوگوں کی اس واک میں شرکت اور آپ لوگوں کی اس واک میں جو پریزنس ہے اس کو ہم تحصیل ایڈمنسٹریشن بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. ہم سب ہی اس چیز کو حل کر سکتے ہیں, اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں. اس میں آرمی کی ضرورت ہے, اس میں ٹی ایم اے کی ضرورت ہے, بازار صدر اور ان کے یونین کی ضرورت ہے. تو یہ جو مسئلہ ہے اس کا ہم نے خاتمہ ایک ساتھ کرنا ہے. ٹھیک, بہت شکریہ کہ آپ سب نے یہ میجر لیا. انشاءاللہ آگے بھی ہم اسی انرجی اور اسی جذبے کے ساتھ موو کریں گے. تھینک یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیونکہ ایڈمنسٹریشن ساری اردو میں ہے تو اس لیے میں کوشش کروں گا اردو میں بات کروں. چلو جی نزدیک. ہماری کوشش ہے, حقیقت بات میں بتاؤں, پاکستان آرمی نے ہمیشہ ہر جگہ پہ قربانی دی ہے. ہمیشہ ہم لوگوں نے اگنور کیا, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, صحیح بات کر رہا ہوں. نشہ میں وہ لوگ آگے ہوتے ہیں, فلڈ میں وہ لوگ آگے ہوتے ہیں, کوئی دہشت گردی میں وہ لوگ آگے ہوتے ہیں, پھر بھی ہم اس کو بےعزت اور بدنام کرنے کے پیچھے لگے ہوتے ہیں. یقین مانے مجھے شرم آتی ہے کہ یہ ہمارے کمیونٹی کا کام ہے بجائے کہ آج آرمی آپ لوگوں کو موٹیویٹ کریے اور آپ لوگ نشے کے خلاف جہاں پہ کھڑے ہو کے بات کر رہے ہو. یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے, اسپیشلی تحصیلی بری کوٹ کے لیے شرم کی بات ہے. کم از کم ہمارے علاقے کے بڑوں کو اپنے بچوں کو تو کنٹرول ویسے کرنا چاہیے. یہ کب سے 7 سال سے ہم خود لگے ہوئے ہیں اس چیز کو ختم کرنے کے لیے. ایڈمنسٹریشن نے ہمیشہ مورلی ہمیں سپورٹ کیا, لیکن میں سچ بتا رہا ہوں ہمارے علاقے کے بڑوں نے, سیاستدانوں نے, جتنے بھی ایلڈرز ہیں, انہوں نے ہمیشہ ہمارے یہاں پہ کسی نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کیا, کسی نے بھی کوآپریٹ نہیں کیا. یہ سب کو پتہ ہے, تحصیلی بری کوٹ کو بھی پتہ ہے. ہم خدا را خواستہ ہم آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں دن بدن جو نشے کی عادت پڑ رہی ہے بچوں میں, اگر اس طریقے سے آپ لوگ ابھی بھی ان لوگوں کے سپورٹ میں لگے ہوئے ہیں اور کر رہے ہیں یا کریں گے تو یقین مانے ہر گھر میں ایک بچہ, 1-2 بچے جو ہوں گے نا وہ بالکل یہ آئس اور یہ ڈرگس کے ایڈکٹ ہو چکے ہوں گے. اسپیشلی آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ کم از کم اسی چیز کے خلاف تو کھڑے ہو جائیں. اگر کسی چیز کے لیے آپ کھڑے نہیں ہو سکتے, سیاسی اختلافات اپنی جگہ بلا دیں. کسی کی سیاسی اختلافات ایک پارٹی کے دوسری پارٹی کے ساتھ سیاسی اختلاف ہو, دوسرے بندے کو فائدہ پہنچا رہے, ہم اپنے جو ہے نا اپنے دشمنوں کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں. خدا را اس چیز میں اپنی سیاسی اختلافات کو بلا کے یہاں پہ ہمیں اپنے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اور یہاں پہ جو بھی یہ لوگ کام کر رہے ہیں, یہ یہاں پہ میرے جتنے علاقے کے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں, میں سچ بتا رہا ہوں, کم از کم آپ لوگوں کو تو اتنا کرنا چاہیے. ہمارے علاقے میں اتنا بڑا جرگہ ہے, اس جرگے کو تو اس کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن کرنا چاہیے تاکہ ان لوگوں کو علاقہ بدر کرنا چاہیے. میں سچی بات بتا رہا ہوں. آپ لوگ ابھی تک اس میں خاموش کیوں ہیں؟ یہ بھی ہمارے لیے آرمی کرے گی, یہ بھی ہمارے لیے پولیس کرے گی, یہ بھی ہمارے لیے ایڈمنسٹریشن کرے گی, تو پھر ہمارے علاقے کے بڑوں کا کیا فائدہ ہمیں یہاں پہ آ کے.
ہمارے سوات کے جرگے سے، تحصیلی جرگے سے میں یہ مطلب ہے ایسے اس کے بیٹے کے ناطے اس سے یہ اعتراض تو کر سکتا ہوں، گلہ کر سکتا ہوں کہ ان لوگوں کے خلاف آپ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ہم نے ریولوشنری گارڈز کی موومنٹ کے 7 سال تقریباً 7-8 سال ہو گئے، 16 سال سے ان چیزوں کے اوپر کام کر رہے ہیں. کسی کو پتہ تک دیجیے. اب ایڈمنسٹریشن سپورٹ کریے، آرمی سپورٹ کریے، تو ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے انہی کے ساتھ پلاننگ کر رہے ہیں. سیاسی اختلافات کا فائدہ انہی لوگوں کو وہ چاہ رہے ہیں. خدا رہا یہ ہمارے بچے اپنے بچوں کے متعلق سوچیں اور اپنے بچوں کے مستقبل کے متعلق سوچیں. تو تاسو ډیره مننه چونکې میډم چې دا اسسټنټ کمشنر ناصر موږ دا وړي دا مشکور یو، خاص خصوصا د ډي سي پي صاحب، د باجرس صاحب، د پاک آرمي، د تحصیل انتظامیه په تعاون باندې دا واقع دا انعقاد شوی دی. زه ستاسو د ټولو شرکاو شکریا ادا کوم، خو چونکې فردن دلته کې سپیچ کول ګران کار دی ځکه د کورټس ټایم هم دی. نو دلته کې موچا خان صاحب یو 2 خبرې وکړي، زه ته ریکویسټ کوم چې خپلې خبرې شارټ وکړي. او مونږ ټول له په دې هکله کې د پاک آرمي خصوصا شکریا ادا کول پکار دي چې هغه د اویرنس واک چې دی هغه منعقد کو. او بیا په دې کې ټول نه زیات شکریا موږ ډي سي پي باچا حضرت صاحب کوو چې فرسٹ ټایم د پولیس انتظامیه سایډ نه په تحصیلي ریکورډ کې د منشیاتو خلاف واک چې دی د هغې انعقاد وشو. نو کوم هغو ته په دې باندې خلاف تحسین پیش کړو نو بده به نه وي. محمد شاه خان صاحب مهرباني وکړئ خبرې شارټ وکړئ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا علاقې درنو مشرانو او د سیکیورټي ادارې، د پاک آرمي او د پولیسو د ټولو ډیره مهرباني چې په دې واقعو شرکت وکړو. خو به تاسو ته یو 2 خبرې وکړم. د هغه خبرې مطلب دا دی چې لکه زه به مثال د کوټې والم، که مونږ ټول داسې شو لکه زموږ په کوټه کې دي مونږ ته څوک منشیات والا وښایي، دا ولې مونږ د سیکیورټي والا بھرپور حمایت کوو او منشیات والا نه پرېږدو. نو داسې پکار دي چې هر کلي والا په هر چا باندې دا هغه په سر کې ښکر ولنی ولاړ، هغه منشیات والا خلافت پکار دی. او چې دا دغه د عدالت چې دی دا د علاقې نه ختم شي. نو زما د ټولو کلیوالو ته یا د بریکوټ د عوامو ته خواست دی چې دا پوره تعاون د سیکیورټي ادارو سره وکړي او د دې حالت نه خلاص شي. والسلام. ډیره مننه چې موږ د دې نه په پوره من انداز کې اوسو په بریکوټ چوک کې موږ خوره کوو او دلته کې به موږ دا عهد کوو چې منشیات چې دي زه چې د قومي جرګې تحصیلي بریکوټ صدر صدیق علي خان صاحب تاسو ته 2 خبرې کوي. هغه ته ریکویسټ کوم چې شارټ خبرې وکړي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ موجود پاک آرمی کے آفیسر، میڈم، ایس صاحبہ، پولیس صاحبان اور علاقے کے معززین، السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں پاک آرمی کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے یہ پروگرام بنایا. اور جس طرح ہمارے ایک ساتھی نے فرمایا کہ ہر مشکل وقت میں، چاہے وہ فلڈ ہو، چاہے وہ زلزلے ہو، چاہے اور کوئی مسئلہ ہو دہشت گردی کا، اس میں آرمی سب سے پیش ہوتی ہے. میں ایک بات کرنا چاہوں گا، پولیس کا کام ہے منشیات فروش کو پکڑنا اور وہ پکڑتی ہے. ایسا نہیں کہ وہ نہیں پکڑتی، لیکن میرا ایک ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ وہ ایسا قانون بنائے. یہاں پہ پولیس منشیات فروش کو پکڑتی ہے، 1 ہفتے کے بعد وہ چھوٹ جاتا ہے، پھر یہاں مونچوں کو تاؤ دیتا ہے کہ میں آ گیا. اس کے لیے کوئی ایسا قانون بنانا چاہیے کہ کم از کم 5 سال 10 سال سزا ہونی چاہیے، ان کے ساتھ جرمانہ بھی ہونا چاہیے، تب جا کے یہ لعنت ختم ہوگی. کیونکہ میری طبیعت صحیح نہیں ہے، میں بیمار ہوں، اس لیے زیادہ بات نہیں کر سکتا ہوں. لیکن میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں پاک آرمی کا، پولیس کا، اور ایس صاحبہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں پہ ہمیں ٹائم دیا. طبیعت صحیح نہیں ہے اس لیے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. شکریہ. السلام علیکم. ډیره مننه چې تاسو خصوصا موږ چې د تحصیل نائب ناظم ډاکټر عزت صاحب شکریہ ادا کوو چې هغه خپل قیمتي وخت موږ راکړو. د ټي ایم اے انتظامیه ایاز خان جي، د ټي ایم او صاحب، د ټولو خصوصا بردن نشم واستې د بازار ټریبیونل صدر معراج خان او د لالاجي فضیلت لالاجي، اسحاق لالا، مهرباني وکړئ اوس په دې ځای ننګه وځو او باقاعده به د بریکوټ په چوک کې خوره کوو په پوره انداز کې چې ټریفک زند لاسه بند نه شي. ستاسو د ټولو ډېر خصوصي او بهترینه انداز باندې شکریہ ادا کول غواړم. او موږ به په دې کې وچغو چې پاک آرمي زنده‌باد، سوات پولیس زنده‌باد، تحصیل انتظامیه زنده‌باد. ډېره مننه جی، مهرباني.
पिकअप कम दे दा हुआ ये लेट बना जा मक्के गणवाला दा बराबर हेवन दे शुगर ابو ده شابه ده लगा मैं बंद होई सदर से बसते जी आओ चला जी खत्म बसते نو خو دغه بند بینر وړو بند کړي راځي زماده یو تصویر ولا پدې اخنه کې پیمن نه اپریشیټ کول دا پدې اخنه کې لګالي درس شویر نه جبرارا تصویر والا دی خوې مو غيستي خير لا يوقي يلا حاجي نفس لا يبغى يفرن ولا خبرهم